خپل دغه پسرلنې منځغونډې وړاندې وړنه د خوږ هیواد افغانستان په ملي ترانه کوو. د پښتنو محبتونو د حیا نه لږې دلته چې څوک هم چاته ګوري نو پغلا ګوري. افغانستان تا شوروی وجود نور آگرینو دا دے احتمام بڑے پرزور شور سرکیدو اور دا فرق چلو کڑے کہ پا افغانستان کے خاص کر پا کابل کے دا ورز منزلے کی گیدا دے چار دا زمون دا ٹول دا اور پا دا یا ورز بانے بندر اوپر مختانو پا خصوصی تو گرا ہون دے در نظرن دا دے بندر شکریہ دا کم چی دا خلقو نکر اے راو بی وطوریات کے چی دا زمون دا خوشحالی ورز دا او دا زمون دا راو دے دو ورز دا جنن پریدی کے راو مشیر دا